ډیره ډیره مهرباني بیا ولاړ اوسم بی تا ته جوړی دا پته نشته نن پایا جام هرتال دی ټیکسیانی ګاډي موټر خو څه ریډیم پځې ولاړی داغي ټوب نه متاویږي ولاړ اوسه زه نه لاړ بی زمانم اے نه دے شهریار دے شهریار سو خلن نه تیشتیا وی نن واکی هرتال دی او کنه بی بی زریشتیا وی ما نن مکمل هرتال دی زبا خود تیم چرا زما گاڑی کی نا لڑی شریف سره ما ایز لاسه خبر نشته لازم به ورس دا گاڑی نا دا او دا گاڑی زما خپل دی دا خو مونږه سی سمجھم دې سره ساتره ما ته خو دا گاڑی نو یو بی ام ڈبلیو دی یو مرسیډیز دی مرسیډیز می ډېر بوتل دی یو ڈبلیو می ډالا بوتل دی او بنگلی بنگلی خودوم دې زمونږه شي شماري نشته اسی ته ته بنگلا کې اوسېس نا زبا بنگلا کې نا یو سرونټ کوارټر کې اوسېګم او د بنگلو والا خدمتگار یم دومره خپل شي نه په بنگلا کې پردي خدمت نه کوي پرې دانو کوي ته دومره خپل شي نه ما سره راشه زما پرایویټ سیکټری شه زه به تاله ګاډ اندر کوم بنگلا اندر کوم پیسې اندر کوم نه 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 شکر دې د الله او سم زما مالک ما سره ډیر زیات مینه کوي سچ ځان لا اخلي نو هغه مال مخلي وګوره کنه دا سټه لاغي غشت دي او ډېر ښه راځي جوړ دې سم راځه देखिए द बैंक हिसाब टूल क्लियर दिखा ना बिल्कुल दीदी जी द बैंक हिसाब बिल्कुल क्लियर मोरी खैर खुद ही कर बची ब्याह दी वाले मूड खराब दी सो जल में दर्द तबीली दी چو نوی گاڑی را لا واخلا نن بیاغه زور گاڑی پلار کې رات خراب شو ایوبا نوی گاڑی به تر کمی پوره راشي هفته کې به دل دن راشي بیبی جی ایوبا که یو هفته کې گاڑی راو نه رسید کنه نو تا به به گاڑی کما نن مې دوی ډیر لوی سرمایه دار نه لفټ غشت دی जी नर माद यो सरमायादार ने बेवकूफ छोड़ कड़ी दी ओ अगमाल पखपल गाड़ी की ब्याह लिफ्ट हमरा को ओ मावत दामो बिली चीजों पे उगट्टे बंगले की नौकरें तरख पल शरारत तूने न मन कीगी हर सिचिद बाजी खुटे ज्यादा फंदे उको ओ अगमाला दखपले पर्सनल से गिर रहे तन नौकरे ऑफर मुको को मावत बिल्कुल सफाई इनकारों को मावत अभी चिजमाग नहीं करना था ना اگر تیر زیاد خدا او زما تیر زیاد خیال ساتی منیشه جنه منیشه تو دمرا دروغ ولی بی او کی دیشی چه غم در تا دروغ ویلی نباجی ده شکل نخو در غجن بلکل نخکاری دو اگر واقعی دیر لوی سرمایه دارو Thank you.
راغلی د خیره ټول ورځ دی بهر تیر کړه وری ونی تا ته خو پته ده چې هر اتوار په ما اختر وي دا سوټ زما مرګری او په ورکشاپ کې ولاړ هر نوی نه نوی گاډی زما ملکیت را پاس دا سوټ سنبال کا تر راتلونکي اتوار پورې دا وال دا سوټ سنبال کا او په خیال کوره دا زما میازبین دی تا خو به زه سنبال کړم ته راشه روټۍ وخوره ولې وانۍ تا ته خو پته چې په دې ورځ باندې زه په کور کې روټۍ نه خورم او تا به زه بخکړي دال پیتي چېرته ټینډې ټیپر په دې ورځ خو زه سلاتین کې چرګ وام نمک منډی کې د ګډ غوښه وام داسې لمبې پکې دي ګړۍ چې او رښتیا ها تاره مې مغه چرګ لوړې دی ما نه پاتې شو مې لسې هم لړه کوم زه ته به وخورې خیر دی دام ته وخوره چې ښه برابر پې ډک شي زه خپل عادتونه نه خرابو خدا غریبانان خلق در پیتے نا بغیر سے خوڑے دی اوگی مشے ادی گٹ دی وخی اخ پلٹا کار یار ہے السلام علیکم امجد استاد وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب بخیر خیر سنگے چل دے خیر ٹک ٹاک ہے آو جی آزا با گاڑے تیار شو کنا ڈاکٹر صاحب راغلے آصف خان شاہد خان ارباز خان اور جہانگیر خان ٹول ددین علاج کری استادی ڈاکٹر صاحب راغلے دے دن رغواڑی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم ڈاکٹر صاحب سگال دے وعلیکم السلام وعلیکم السلام سنگے شیریانا بچے خیر طبیعت کے خدے جی شکر دار اللہ شکر حکم آج دبا گاڑے تیار شو کنا آج یاو گاڑے ہوئے دیسی تیار کرے لگا دا نا بھی پشان جو کھرے کرے راضی رہا سار راضی استاد جی یو کاو اور دو ہوئی تاسو الگا مطا خا یو کاو رو بام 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 استاد جی ڈاکٹر سے براغنے سے پولے تیواری چیدہ بام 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 خوشی ہاں بام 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 موری نہ خوستا غا نوی گاڑی راغ او نہ تر اوسه پورا غزور گاڑی ٹھیک شوی دی موری مونگا شاپنگ لزو او گاڑی یوم نشتا دی ولی نشتا دی زما گاڑی ستا سنے پا خیر راغ رورا خوشحال اسے خوال خوشحال اسے سلام علیکم انکل جی اسلام علیکم انکل جی وعلیکم سلام وعلیکم سلام تارو لگا خیر آگا چرتا روانی بس دا دوانا شاپنگ بازار تتلی او گاڑی نشتا دی یو گاڑی پا ورکشاپ کی خراب بلار دی او بل گاڑی لا تشریف نہ دی روڑی او سلا سا ترلی ستا گاڑی با نم چیش تو فی لائے دما گاڑی بودا تا واقع چل تینکیو انکل جر چیزو نا وقت کی گی خزم گلاڑو اللہ پامان ہیلو میں ڈاکٹر سمت خبر کو اگر شریا راؤ نے کا جو آرام بنگلہ نمبر 40 تھا
لگ سر آو شریعت دیر خالق دی او پا کارم دیر خب ہوئی گی دا سیب گاڑی با مولن ٹھیک شی رورا ستازوی کلا را روان دی دیر سر را روان دی آخو مانم لوی ڈاکٹر جوڑ شوی دی وعلیکم السلام دیر نه کلکتی نیکم دی او کاری کرم دیر خدی خخا لگن ویرو یو ڈبا شبا گے یو قربان یو چلے آران پیان کلی تلار شنا او بیدی تنا او تیرازی تیرازی نمر دشنا پام پام او کنا استادی خیر خوده نمیستیانو کارا پری بوسن ما هم استاد انتظار کرو اگاڑی در آستو کنا را می آستو سنگه سپا دیکو دیکو میتر دیزی پر رو رسولو تو با خداش نا تورش اگاڑی ری تکا او زمون تو تشوا زمان دستوڈیو تیم شو زمکا چاکتا خوده یو پاک ملاو کو شه تا دا ورکشاپ نو بار کدام خو کی دا داسی پایت دا در کم داسی چی طول عمر بجاڑی چی دا ما سرا سب پاٹو شو دوم را دیو آم ماده وزی پا وار وار دا بطک جوڑ کما ما سرا با دا گانه سوک ٹیک کش دا گانه با ٹیک کوای یعنی پا دیزی دی ولانی زمزم سبا بور در کور بس ٹیک دا ٹیک دا سبا بور بور ٹیک دا دی رازی رکھ رازی بلا گانه تاسو پاتو شی منگا زو استاجی نن کو لگی پیسی راکا پکار دیدی سخت دیرا خدا ای تا خدای تباو بر باکا خدای خوی دا تیر پنچر کا وو استاد پنگ پنگ کارو تا دیاریو لگی دا پنگ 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 پنچر شوی دی راشا راشا خوش میدان دے سڑگے میں ویران دے راشا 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 راشا
تاسو دل په خیر وای زمونږه ګاډي ټیر پنچر شو دویره له چینج کو دا زمان نه کدا او نه کی دا سړی دی هغه مال چې هغه ورځ لیفت را کړو ستاسو ډیر ډیر شکریا نه جی نه دغه شکریا څه خبره ده دا زما عادت ته هر ورځ سرګو لیفت نه ورکو تاسو راځی کرا زما خپل گاڑی کور سره راځی دې دې گاڑی ټیک ټیک شو کوس دې خپل خپل گاڑی کې لاړ شي زيب دوی له پیسې ورکا نه جی نه تاسو تکلیف مکوئ زما ورکما دا وره دا وره دا لا ډیر شکر دی رورا چې ستاسو زوی د ډاکټرې تعلیم پوره کو او واپس راغو انکل مونږ ستاسو زوی سره ملایو دور راغلو لږه چرته دی راوښه بشې ا په هر نو سره مرګري راغلي دي کې دې شي هغه سره انکل ستاسو زوی بدل د پریکټیس کوي کو او واپس پزي نو بچي هم درته وي اور ډیر ښه کلینیک کولو کړي السلام علیکم وعلیکم السلام راځه بچي راځه اطول مرګ په انتظار باندې ناست دي لارشه بچی لارشه ډېر مهرباني سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم ماشاءالله ماشاءالله ډېر شریف لګتی په لندن کې وخت تیر کو خو بالکل نه دی بدل شوی روړم مبارک دي شاه بس که احسانا پر سو پور بت دا زہر سکی تاکو ڈیرہ بیو خوبا جانے کی امرت زہر رے مڑ بشی احسانا مڑ بشی جواندے بوسن جواندے بوسن جڑ گیا کپا شراب بانے سوک مڑکے دے کنا نوہار اولد بدا شرابیا نو جنازے واتی او بیا خاص کر زمان دیا جانگیر جنازہ خوبا ٹھولو نا مکتو واتی وا ولی جاگد ٹھول نا زیاد سکی ته نه منی کیږي سانا ته زما خبره نه منی زه خو ستا هره یو خبره منی نو ته هم کله کله زما خبره منی زما وړې دې زبرا کې حلقا زدي زما
بم بم با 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 بم رازی جی رازی صبح خوری صبح سکی صدر تازیر کم بم بم با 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 بم یا خوتل ده تروڑم که گرم چه ده تروڑم اڈر که بیجی اڈر وہ سہی سہی مرا تش پانا پل کار کا ہوئی دا زمان مل مانا را دا دی خزمت بزکم او دی پم پم استاس تو گورا پا دی عمر رزان شرمولے زمان پل کار کا وچر تا خودی رسولیات کا جمعات تلار شا وی جی خزمت وی گاڑی خون ٹک دے کنا گاڑی بیا خراب شوی دی خودی خبر چی سنگر ٹک کرو چند دن ساغا مستری یلکم استاجی استاجی بار تروزا کا شیر آگا لے دے استاجی خدایا پاکا بار تروزا بکم خدایا پاکا استاجی درتویم بار روز کنا ایمارت دا اس رسری شوی دے دے اس تسن خبر دے زوری نوروزم مکوارے کا پریدہ دے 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 وہ استاجی بار ترمزا کا شیر آگا لے دے وای خدای پتو وہ میری تو بچ روزا بار کنا گاڑی بار چوک کی والار دی تاسو دا سوکے چی پیٹرول والے پا گاڑی باڑوے او تلیو تاور سکے بم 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 زوستا جی بد قسمت ہے لارا لارا دے اخوات خرکا دے اخوات خرکا اس دے ورطا بیجا تکو نما زد آغین پتے گا مطرح رخ پا بار رو بازی دا خو خدیو جی زمان عزتی وساتلو گی دی بیجا تا دا خوزن بیجا تا کڑے ہوا پا گئی اخوات سپتا وچی تکے پاکشن مجھتی زن نرم زمان خوخ پاک مرا کھا گیتے کنا اے دی خرکا نوال نسلے ہوئے استاجی ترائیتی دارا غلی سلاوہ دا سملا سوکی دوم را غٹ دوکا دوم را لوی درو بیا سو شو زمان پا خور باندی بیا تا گار خراب شو سو نا نا تم را پریشانہ ولی چاہ دل دوکا درکا اگر دا درو گو سرمایہ دار تے زانے را تا خانگوٹی جوڑ کرو ولی سے کری دی اگو اگو ما تا دروغ ویلی دی چیز دیر روی سرمایہ داریم زما پیشمیر بنگلی دی پیشمیر گاڑی می دی اور دیر روی کاروبار می دی ولی اگو سرمایہ دار نا دی اگو سرمایہ دار نا یو ورکشاپ کی معمولی مستری دی چی گاڑی ٹک گئی آغا آغا پا دی حالت کی ماں پخبر ہو لی دو خودے خبر چی اغما تا دا دروغ ہو لی ہوئی تا خون و تا دروغ ہوئی لو چیزے پا دی کور کی نو کریں کاغا دا تا دروغ ہوئی نو پتا مانے دمرا بد ولی لگی ہیر کاغا سنگے ہیر کم تروغے بھی لی دی او دا دی سزابو تا ملا بھی گی شیرینی جی مورے کٹوے پخشوا آو مورے کٹوے پخشوالا نو بیا شیریار تا ترکاری با چوا ورکشاپ نبر آغلی بی وڑم مورے وڑم آ ستان زیاد ماسر داغ غم دے اے چی لوشی سوک دا عشق پا سمندر تینا جوڑ شی بیا دا مینی کلندر زرنا کلا چی دا مینی پا مذب شی بیا نه پیژنې جماعت او نه مندر وای تا په داسې چلو شو دی خو ځان سره خبرې کوي ای شیریاره لیونی شوې سو چې ځان سره خبرې کوې تا څه په اوتو بوتو باندې سری روټۍ وخوره په آرام وده شه خوب چېرته راځي شیرینې نن خو مې د اوسنه ښاپېرۍ یو ځل بیا ولیده
دومره خسته دومره خسته چې د سورلسم سپوږمې د شرمې او پوریزو کې پټش بس بس ډیر اوښوا سنور ستاره ترخی ترخی خبرې نه شمارو دي زه نه لاړم هاي شیرینا تاته سپته ده ولی ونه دا ترخی نه دا خو خوږې خبرې دي خدای خبر چې اوس بیا به کله وینم دا قسم خوړلې ده اوپر چې تر څو پورې د کروپتی نه اربتی نیم جوړ شوی نو دا شیطانی کاروبار به هېڅکله نه کوي تاته پته ده کنه چې د انسان یوه یوه ګرده په لکونو روپو باندې خرڅي اوې د بدن هره یوه حصه یې د کروڼو روپو بزنس کوي اخو ٹھیک ته احسانا خو کو ڈیمانڈ زیاد شو او تازه مڼې ملو نشول نو بیا به سکے اے کاروبار دا پارا با زپ خپل لاس باندې مڼې کو ته خلکو ویل په تویو اوه چې کله می ټارګټ پوره شي نو بیا به تاسو سره وعده کو او همیشه همیشه دا پارا با تامل پیږي ډاکټر صاحب کارو شو سمره مډې مړاو پوره لس دیجی لسا ګډ ویری ګډ راځو شو نن بیا ګډبډو شو د نیکی گاڑی خراب شو او هغه په دې کو د کوبا نه ډیور ورکشاپ ته راوستو او زه هغه پسې راغم خو ته دلته سکې ها نه جنا نو دا گاڑی له ورکشاپ ته تلل ته نارو نو ما په ډرای لیسته دا سره هم د یو گاڑی دی نه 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 ما ته دې گاڑی ما ته دې په ټول په سور رنگي دا سور رنگ زما دی او ستا سور ډریور ها ډریور زما ساته ما ځاړو په ډریور باندې ډریو کوم نه زه هر کار کوم په خپل کوم ستا خو ډیر زیات بنگلی دی کنه ما ته خپلې و بنگلو خیا زمانه کې ځان لاخ بابا بابا ولنه سو شو دې سم دې سم ته سبا دا راشه درته دی خو هینو ډیر اوشته خدای پاک دې تاسو په هغه پورې ته اوس دې ته زه کومه بنگله وخیم هغه چلې شیریاره نن در نه یو دوه خطا دي څه پریشانه غوندې ښکارې ګوره شیرینه پریشانه په دې مچ هغه جینۍ ده هغې ته خو ما ویل چې زما بنگلې دي نو امر راغله ما ته ویل شیریاره ستا خو ډېرې بنگلې دي هغه زموږ بي بي جي ته یو بنگله پکار ده او تا ما ته ویل چې زما خو ډېرې زیاتې بنگلې دي نو یو بنگله راکړه هغې خپله بنگله خرڅه کړې ده او زه غیته کومه بنگله وخیمه کومه بنگله ورکم بنگلې ډېرې مهرا کوم دا بنگله ورته وخیه کنه وګوره څومره ښایسته نظارې ډېر چاپېره ده د څارو او د سپیاکو خوشبویې خورې دي ډېره بې خوښه شي ریزا د څارو او د سپیاکو د خوشبویې به ستا دپاره اته روسنټي دا زما په زړه څه تېرېږي ما ته د تېښتې لار نه میلاوېږي چې وتښتم پکمه او ستا به پورې خنداګانې کېږي ته دروغ ډوزې به ورته نه وشته نه کنه ما خو منی کولې خو تا زمانه منله ولې دې ورته ځانه سرمایه دار جوړو زما ته منی کنه شریاره نو د نور ته روغ ورته مه وایه ها بس ته بس ته ته خپل ځان مه کړوه د دروغ دا فصل ما کړلې ده او زه به درې ورځ د رښتیا په لور ریبم ها
माशाल्लाह स्टाडा बंगलो हुआ कि डीर ज्यादा खुलीदा हां बोली मतलब इलाज है जब हम बंगले टूटी थी और दा पैसा ना का जमा नहीं बंगले दी थी दा बंगला बदी थी बंगले की मतलब सिवी हाँ मालिक का लेकर सर मतलब ना मालिक मतलब अब्दुल मालिक जब मैनेजर ने आता तो पति वो जमान दर रहते कि तगा त्रिसलूर करोड़ भी सलूर करोड़ा तो वजह यानी मालिक स्टार दमखल है स्टार नेकी ना अशुवर
نبیا ٹھیک تا زبا سباق پلا مالک ازان سر راونم او دا بگل با تو خیما بابا چہرہ با شربت انتظار چڑیا گھر دے چیتا تم رضا پکیرا ون کڑی دی چار سدی تو بولے دو مردان تھا چیتا روسا پورے رانا گئے دادا داغا تھا پلار نو کرے چیتن تو بولتا ناچتے ماں زمان پا شاگرد لاس والی چت کو لاس خوز پتا بانے مو چت بولے شم خدا را تھا ہوا یا چھ زمان را گاڑے دی چتا بولے سیل لانے بوتا لے ہو بیا بولے را گاڑے ستا دا پلار دے چھ سیل لانے بولے ہو نا خان نا زمان پلار دا سی چکڑے نسا تھی نم دی پا کندو کی نزے کی خان احسان خان او موٹر دے موٹر دے پتی کوم نسٹاٹی ٹول عمر دے پا مستر توب کے تیر کو خواغا کارخانی دانا لا نڑا سمرا اچھتے اچھتے خبری کے سو خدے پیدا کڑوں دے خبرو دا پارے چستاغوں دے خانانو تا سملا رو خیم اونی سا چابی دے او ذرا دیزینا او ہاں دا چکڑا دے بیا دیو رکشاب ترانو والے زمان خیال دے چی دا روکی دے دیر زیاد خارک کئی زکا خود ما سرا تم را بطن میں جو اکڑا نا خان نا اڈوکی میں نا دا لاسونا میں خارک کئی زرا دیزی نوس دا دینا مخ کے چی زمان بلر پریشر ہائشی نا بیاو پخ پل کاری کے نا با ایمبولینس کے زی کون اے نا تاسو کی بھائیو قسم لاس تے چتا وئی تاسو دا استاد یواز گاڑی نا دا سی خان کوٹیم ٹی کولے جی لیکن خان دے سوپی را تندی گیا
کړي نو د پښې جګړو کړي فن کوي وای شیر یارا سبا زمانے کا زما سالگرہ کئی اور تب ضرور راضی ورا سوال هو زنه شفت درته زمایو دوه میټینګونه یو ډیلیګیشن د امریکا نه روان دی بل د لندن نه روان دی په توګه دومره ډیر کاروبار او زیوازي کس زه سوال نه شم ته زما د پاره د میټینګ نشې کینسل کولی ولی ونه ستا د پاره خو څه د ټول دنیا پرې دا څه خبرې ما کوا مزه چې سوال به درشم خوشاله درات انکل زما یو ډیر خاص ملمرات لواله دي دا سې کم ملمر را روان دي چې دومره انتظار کیږي زما چی کې کټکا یارا تراغلی ها نو دا هغه مېلمنه چې زه به انتظار کوم رورا دا هغه مستری نه دی जमु गाड़ी चीटी करो हाँ खोरे तामार का मिस्त्री दे शिल्या यो मामूली मिस्त्री زمانہ چنگلین میں مرا لگے لکھا پھری وہ کئی چھے کے بسکٹ مسکٹ ہونا راوڑے بولے چھے غریب سے رہے دے وہ گئے کوئی شاہ بھائی اللہ احسانہ غلی شاہ دا سما مل مدی زیب بل نظر ہمیشہ اچت ساتھا اسمان کی سطورس پر میں تا گورا دا لار کسو خیر مارانو تا مگورا زکا چھ دا دولت من سڑی لوری ورا لکا چھ راغ لی نو زمونگا دا دوم رخ پولی میپل خراب ہوا ما دا غلطا یو سیٹ تا کینا خوراک بدر تا ملو شی مشرے سدل تا ستا خوراک لنیم راغ لی ستا ردی سرمایہ دار لوگ پا دعوت راغ لی اے مصری دیر مخ کی چیز دا خراب عملو کم چی تا ما سر بورا چاپ کے کرے خبادائی چی دن در نار سے کنی نو پریتا تقریبان زدر توائم پریتا تقریبان
غریب دومره مجبوره کوه چې د هغه نه بدماش جوړ شي. او خانګوټیا، کله چې غریب بدماش شي نو بیا ستا غونته کې خانان د هغوی د خپو دلې ساتي. زه دلې کملو بوشوا ته دروغ پړ تا بسر کړو او ساله غټه دروغ جنا غجینه وختا زما ده دروغ تاسو ته اوس پته لګیدا خو ده ته دروغ ما ته ډیر مخ کې ښکار شو هو زه بیا هم غلی پاتې شوی وم نو کې تا تر اوسه پورې ما سره ټوکې کولې سما چون سره دې لوبې کولې نه شیر یاره ما ستا زړه ماتول نه غوښتل اوس خو دې ولا زړه مات کو کنه او خپل ځان دی ورته خو چې ته دیو مالدار سړی لوري او دا یو غریب مستری دی نه شیرینې ما داسې چرم نه دی ګڼلی چې زه دیو مالدار سړی لوري یم او شریعت یو غریب مستری دی نو اوس ته دلته سره راغلی دی راغلی چې ته سبا راشي او زما مور سره ملو شي रिश्ते पारा मजाड़ा बच्ची मजाड़ा गरीब खलक हो सिर्फ खूबू न लिदीश खूबू ना हो तो दे खूबू ना हकीकत सरा है इस तालुक नहीं मजाड़ा बच्ची मोरी शरीयार खुम से मुंगोंती गरीब दे तब याद आगे खूबू ना वाले रिश्ते आशु मोरी वाले गोरा बच्ची ते तकदीर करखे बचड़ा नरवानीगी तो हर शहर का बस तुम रया साता जो शहर यार स्ता दखपल त्रोर जुए दे नूर स्ता है सब नकीगी हाँ سر جب کڑی دا چې د زیب باد کیگی نو صرف او صرف د سمد لالا زوی احسان سر بکیگی بس دا زما آخری فیصله دا دا سی او غلط فیصله تا مخکم کڑی و موری کمه چې زنه شم هیرولی تا زما وادم یو تر غجن خان سر کڑو چاچه زما جون پر باد کو غیب شو زما جون خو تباه شو موری خو د زیب جون مه بربادوه مه بربادوه موری دا چې چا سره مینه کوي پرېږده چې هغه سره واده وکړي موری د خدای خاطر که موری د دې خبره ومنه غلی شه جینې یو معمولي مستري سره د دې واده وکړم تا چرم نشي کېدی هغه د دې کور زوم نشي جوړېدی او که چا زما د فیصلې نه انکار وکړو نو بیا یې نو بیا یې ساتئ چې تاسو زما خبره نه منئ نو زه بازار مړ کړم نه مورې نه خدای ته وګوره داسې نه کی ما ته ستاسو
هر فیصله منظور ده. موری تنن لپس کده ما بسین باندی لوکی حاک پاور نسیزی سب داتا اف قدره اونه کم اف قدره اونه کم موری اف قدره نا बीबी जी शेरियार आ रहे खबर लखद यो खूब शांति हे रेखा लाश दिलतना लाश सर जी सुधार से हीर का आश्चर्य हरा तो बता हर से हीरे चकची से तो यो सरमायेदार सुड़ी दूरियम ओ तो तद गरीबे पजरंद दर्शवी यो गरीब और बेवस इंसान ये जवाब कैसे दर कम मामा सुमलूर दखपली मिनी पजार की गे रखला होली बने दिखला तावत दखपली मिनी नशो खोला हो बेहोश दिखला खो उस दाप होश के रागा ओते ओ पेजंदी चित दरगुजनी दो का बाजी परे भी बशे मजाड़ा जमा खोरी मजाड़ा समुंग द मोर रत वखरे द कहानी दे कासिंग द मोर द बाजी तू दखपल औलाद खुशहाल हो तो न गोरी दखपलो फैसलो द पारा दखपल औलाद खुशहाली और की चीजी कासिंग द मोर द सिंग द मोर द दा समुंग मोर चरम समुंग खुशहाल हो तो न दिकतल खोरी अगे खुद टूल उम्र दौलत पर नशे की गलत फैसली खड़ी दी ताहे दा फैसला मा ओख मनाला खुद एहसान पर डोले के बा जना जमा मरीजी ता समा मासूम अलूर तक पली मिनी पजार की गे रखला होली बने देखला तावत दखपरी मिनी नशो खोला हो बेहोश निकला हो उस दाप होश के रागा ओ ते ओ पी जंदे चित दरग जने दो का बाजी परे भी
دې سوکل شي یار تا سوټ دی ولوس وځو دې سوټ خو صفه چون برباد کو سید اور پسرو لمبو کو سوسول سخ به وچ دې سوټ سرا سرا سخ په ځان ته مور ورته کم دا سی موای شي یار ته ولې ځان سوځې ته خو هغه جینې اوس وځوا چاچی ستا جون سره لوبې وکړې ته خو هغه جینې اوس وځوا چاچی ستا مینې پوری خندا وکړه سما مینې پوری خندا هغې نه هغې مور کړې ده تا هغې خپلو خپلوانو کړې ده نن ما ته زما د حیثیت پته ولګېده نن ما ته پته ولګېده چې سیب سما نشي جوړېده نن ما ته پته ولګېده چې زما مینه ما ته نشي ملاوېده مرشی غلا مرشوی نه دی لاړه شه دلته نه کته د دلته نه لا نړی نه پدی کو دی کو به د کور بارو با سما نه نه بی بی جی نه تا ظلم نه کی که زما زوی مرشنو نو ستالو بم ژوندې پاتې نشي چې کچی هغه دوانا یو بل سره ډیر مینه کوي ډیر مینه کوي سانه بچی دلت څنګه راغی او رور به چرته دی تاسو په سم سودار ته راغله خو نه هو بچی هغه چرته دی د ډاکټر رانی جون خو اسم د مریضانو وی چا مریض له بتلی وی شریالا تا پتا سي چلو شو ساندې په کوم غمونو کې ډوب کو شریاله راویښ شه کینې دا شیرینې به ستا نه مخکې قبر ته ځي ما معاف کړه شیرینه ما
ژوند په دې لار کې تا ما سره ډېره وفا وکړه، ډېره ملګرتیا دې وکړه شیرینه، خو ما ستا قدر ونه کړ. خو هغې بې قدرې ستا قدر ونه کړ شیریاره، او دې پس روسترګو جړولې. نه شیرینه، نه هغه بې قدره نه وه. سما په نصیب کې تیارې خورې. شیرینه بچی، ډاکټر صاحب می راوست. ډاکټر صاحب، ډاکټر صاحب، سما شیریا اصله ساتل لري. خدای به خیر کړي. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. شیریارا لگ اگدی اگدی ساگا رے والا. باقی اللہ نے دعا کوئی چی اللہ والا چند ورکی سره کوم. خوب خو زه سوکم تمور ضد او غلطو فیصلو سما پخپو کې زنځیرونه اچولی دي. مات کرا زنځیرونه. مینه مینه ده زید، مینه خو نه ده چا حکم مني او نه ده چا ست مني او نه ده چا پیسه.
غم ستر کی کھلو گا ستر کی کھلو گا سیب تراخلی شریارا ما معاف کا ما خو تمور په وینا باندې دتا نه مخړولو خو خو ته زمانه خو زه د ټولې دنیا نه مخ اړې رواني نا سل کے مستاد پار امانت ساتلی وی سے تراغ لے اس پر پارا متشم تا دنیا مرا لگے خاموش نا نا شیر یارا تب جون دے یہ تب جون دے رے تب جون دے رے تب ته به زما د پاره ژوند تېرې ته خپلې مینې د پاره به ژوند تېرې ته به ژوندی یې ته به ژوندی یې ژوندی ته به زما د پاره ژوند تېرې زما د حکم نه بغیر د دې کور د چار دیوارې نه بهر قدم کې غوستو او زما د حکم نافرمانی دو کا زه ستا د حکم منلو نه انکار کوم سه بغاوت کوم ستا د اصول نه سه بغاوت کوم ستا د غلطو فیصلو نه تم لا دومره شوي چې زما د حکم نه انکار کې زما د فیصلو نه بغاوت کې زما اصول نه منې ټول عمر موږ دواړو خویندو ستا هر یوې خبرې ته ټیک ویلې دي ستا هر یوې فیصلې ته موږ په خوشحالۍ باندې سر ټیټ کړی دی مورې خو دا چرم لکه د خپلو بچو په شان موږ ځان ته نه یو رانږدې کړی واه تاسو دواړو خویندو کله زما حکم منلې دی پرون ستا د خولې نه اور پریوتو هر خبر جواب دے را کڑی او نن نندا نا فرمانی کئی یو سل سمدر راشی تا فیصلہ با ام نن کی گی کم فیصلہ کوش کھوری خودی خبر چی دا کو چا دا نظر کو یو خوشحال کورنے پا کلون کی دو بشوا اوس دا ډوبه کشتی صرف ته غاړې له راوستې شو سمه ضروره چې څومره زر کېدی شي تاسو جنجراولې او خپل امانت بوزئ دوانو کی که چان خلو کلو کا نو زبادا ہر کم چیز یہ موریم او دا سے زمان اولاد
څنګه چل دماغ وسته روزه سیوا کی او زمونږ سپلای وسته روزه کمی بارا ګرامانی زمونږ سرونه ساتي او پته نه دی چې جنازه کمی ولې چل دیږي ولې خلک نه سو بارا خپل مړي په قبرونو کې نه خرڅي تکه دې باندې فزای पट्टर बाजारों के तमाचे छोड़ो गए तो शरबत बोतलों के जहर कट गए जहर तो खल को भी नहीं हुआ है माफ कर दे मकान के हो गए बोले चित बाहर मल का काम बनाना था बची और समाकून का दुमार का बची हसैना इंसानियत पचामा की पट शैताना मां तब ने देर फकर को ओ खत को तो बदले समाज दे मां ने उचित काम कर दे देर टिकिया के कष्ट की मां को से पता तब इंसान तो जलना इंसान तो मर के लिए ने कष्ट दी गणेश प्लारा गणेश ټول عمر دې د انسانیت خدمت وکړو نو سړی دې جوړ راځه زما په کاروبار کې ما سره شامل شه چې د دولت په خوند دې پوه کړم او تاسو دولت ته لالچ شي کوم چې د انسان په ویر او افریدي زه خو راغلی وم چې ته د واده تیارې وکړې په سب سری وکړې په خوشحه چې ما ستا سری مخلیدو उस बलाना चालू खाने कारोबार न कोई तो बता तू जो पुलिस का वाला कम पुलिस का ला वो ला तो वास वो से सके तो मौका आगाड़ी उसा लाल मेल का आगाड़ी उसा سوکل احسانا خپل پلار دوی رشته ولفت دا خو می سره په سره خپل پلار دوی وجه نو دا زما ټول خاندان مړه شي او زما په کاروبار کې رکاوټ اچي نو والله په بلا په سمد نه اے کران یوم جون دے پاتې شي لاشه زما نه وانه ته نه شروع کړي زما په سر باندې سره یو تړای اوسم بخشتا موری خپل اراده بدل کې دا وعده مکوي نه دا وعده نشي ساری دی دا زما فیصله ده ته یې مور فیصله کته د زیب موری نو زی خوریم چې د زیب خوري نه خور اوسه مور یې ما جوړیږي ورشا او غنی ازبین خور ته تیار کا جنجرات لو والا دی दैरो सले मेरान के रोते बद दोम दशना देश गदगर बद दोम दशना देश गदगर सले मेरान के रोते बदतोम दशन देश गदगर बदतोम दशन देश गदगर
چد گو سر پڑا کخل خندہ اکڑی چد گو سر پڑا کخل خندہ اکڑی د بلبل غوندی ګړ سر پچار بد زوم داشنا دیش کتګار بد زوم داشنا دیش کتګار چراغلی نو زمونږ دا دومره خپل محفل خرابو ما دغه ته یو سیټ تکی نه خوراک به درته ملو شي خو نن زه تا سره ټوکې نه کوم رښتیا ویم زه تا سره مینه نه کوم او تیر شوې خبرې لکه د یو خوب په شانتې هېرې کا او لاړ شه دلته نه لاړ شه تا زما معصوم لور ته خپلې مینې په جار کې هېره کړه او لیونې دې کړه چر زهم د کر سي زم ماتات شي چر زهم د کر سي زم ماتات شي تا خوست یار پی جاک بیکار بد زم داشنا دیش گدگار بد زم داشنا دیش گدگار تیرو سلن رن کرو تیشا بد زم داشنا دیش گدگار بد زم داشنا دیش گدگار سانه بچی پلار دی نخکاری مورد دغلا طبیعت خرابو زکه مونږ سره رانه هغه خو ټیک تا خو چې مشران ناسی نکا کی نو دا ډیره زیاته خبره ده بچی ټیک ده زره کدن ورزم بیا راځم ټیک تا مولانا سیر نکاح شروع کر زمارا تار انتظار مکوا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اوٹی نکاح مولانا سیر Come on, please.
خدایا پاک توبه نماز تا تا پر توبه پاکا لارا وګ لارا ستاهم لکه د پښو ورته ګانې دي مرمرینا مرشکنا مرشک मौलाना से निकाह शुरू का कहने कसम को खुदे प्रेम नंबर पर सिस्ता दे नोर भी बात कर रखे चिल्ला أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمنى نفسي مصري آخر هم مرد زمان ما خدا راوز ستاد راس ستاد راس خوز دمار خوز دمار سيدا وصفا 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 ستاد سامن مكي كون
شیریارا ستازیب تاری دالا راغلا اس منگا ایس سوکم نشی جدا کولے چا جوندمی نیو عزیب وی او کمرگم رازی نیو عزیب امرو شیریارا شیریارا نشبر خودی تیارے بچی کما دے سرمایہ دار خزینہ تے امور پشان سوچ کڑی وی ننن بس امان زمانون نو جدا شوی سما خویندو ہمیشہ لی امور پشان سوچ کوی زد مکوی کدی رہے گی بخالی کی گی اولاد بمڑکے گی ہمیں دے میں دے بابا سروستر کو جڑے گی سروستر کو تاسو سره وزي